Sacco, suits and coops in Morocco. ساخن خدا سے تیز تیز لگیا دے او خوشحال دے اسی نہ پیسے ورنے کی پشرمن بہ مشرمی دیو کہ تم پات رہو یا تبلو خی وین زو بیا نہ چھ بس تا سو کینے ز پیسے مر گوم دام ورنم سی دے چرتا ورنم بس اور گئے یوزے جو کنا اگے یوسی یوزے جو چرتا نہ بس ورنم بے یوزے زو بیا نہ تو زو یوزے نہ بس ورنم بے یوزے زو کنا پیسے ور کم سی دے اللہ چیز اسنا یری دم ما کارو شو دوس چرتا جی زمانہ والله کی کوئی آواز یو وینزم پدیم در تلوخی وینزم دا اسن لڈو کی راکا السلام علیکم استاد وعلیکم السلام استاد دا کم پلو ډیر زبردست مزه وکړه دا ډیر مزیدار زکه دار پلو دے کابلے ها کابلے پلو دے کابلے پلو دے دا کابلے پلو دے کنا مکه پلو دے دا کم مخرا نه لو خبر پر دې خو راوړه نه دا په پیله سال دا شو کنه په پیله سال سم دی وټل تر ما ته پدشت بم دا خبره کی پلیٹ اخو ایکدم پلیٹ نا میندا ویڈیو جوڑا کڑی دا پوی شی صبر کو مزہ خبر کو خو دی خو خلک تی کنه یار خو دی خو خلک رم سرای ما سے پوڈ انسپکٹر رول نا سے پوی چل دا پہلا سال دا سی شو دینم مختی دا سی نی پہلا سال سم دل ترا غلیم لگ دا سو بنت کم خلک ولا دی انت خلک ولا خبر ما کو پوی شی ابو 20000 روپے رکھے پوڈ انسپکٹر رول ولا ہوٹل بدر پانی بندو ما 20000 خو زم د ټولی میاشت بس سی پوڈ انسپکٹر رول تا ورزم سی دی خبر خبر خو را کنه لگ گزارا کو بس گزارا مزارا نشته دا سپی خیال نه سدی دوم را سر خیال نشته دا ورا مسره شکم کسان دغه یغی ته نه پوډ انسپکټر ورا سره ناس یې پوښ یلتا کاغی تر حال المخد سره گزارو کا پوښ غیر سره گزارم نه کوي بس نه زتا پی جنو نه ما پی جنی بس سیر بس حال بس سیر بس لدا صفای خیال خو ساتي کا دسو کا منو سخانه ها یرستا ډیر مې ربا نه ما مل نو ما یو په ما خو ویل که ته خلاړی ما خو ته بلاړی نو خل سوچ کی وینځلی نه یرا زغو یاران دوستانو کې نه هم پوښی ها واو داس کله یا دوسر ځی کنه ما ته وای به بل بل تاسو سیر نه ما او کنه الله چې ډیر غټ کار دی کو یار تا سر پیسې چا تر را خبرې پرې را پوښ دا بر بیا پوی کما مرانشا بس تاسو کې نه زه پیسې مر کوم دا مرنم سیر چرتا اته ورنم هغه کس په یو سی کنه ره یو زی زو کنه بس ورنم به یو زی زو کنه پیسې ور کوم سیر پر مال ہے بھائی سب گل مال ہے پر مال ہے بھائی سب گل مال ہے Los que no se van a casar nunca, ¿dónde están? ¡Arriba, arriba, arriba! ¡Hey!